आयती करीमा दे शिकम तेरा जुमा मा अस्ता सुपमख के लुस्ते हो अजीजानो दे वख के दाम मुसलमान कौम हाल चे देजम के दपास हो गोरे नो अगा देर बत्तर वाले दे दागे लो या वजह दादा द मुसलमान कौम द मादे ना द जिहाद अग चस वते दे सो पोरे ची मुसलमान कौम के द जिहाद मादा नहीं पैदा शिवी अजीजानो जिहाद वेले शी द काफिर खिलाफ जंग कोलता जिहाद वेले शी देता चि मुसलमान मलकुना बा यवाज दासी नवी चागा बद नोरो काफिर मलकुनो ना इमदादु नाली या द्वी बप आयश व आयसरत पे वक्त दे रही बल्कि द द्वी फर्ज अवलीन बदाई चि मुसलमान मल्क बा काफिर मलकता दे इस्लाम दावत वर गई मुंग तो गो रही अवल छि काफिर मलकुना सराजमुंग मुआदे पदी की गी चिमुंग वाला दुमरा मालूच वरकड़ा बदल के मुंगला कपड़ा राकड़ा मुंग वाला दुमरा प्याज वरकड़ा मुंग वाला दुमरा उरीजे वरकड़े बदल के मुंगला दाशे राको फ्लांडिंग दरूस औ जमुंग मंस के मुआदा पचोशवा जे मुंग तबा कराचाई के दोस्पने स्टील मिल लगई चीन सारा मुआदा पचोशवा जे मुंग तबा शहराय अब्रेशम दे कचशे दे सरक जोड़ई अमरीकी सरा मुआदा पचो शुआ चि मुंगला बदुमरा लकटना गनमरा कई जापान सरा मुआदा पचो शुआ मुंगला बदुमरा मोटरे रा कई दे टोल मुल्कुन सरा स्ताद मुल्क मुआदी चिकमी कीगी अगप दुनिया कीगी दुनिया दे वरकड़ाओ दुनिया दरकड़ाओ गनमे राकड़ाओ वड़ी राकड़ाओ प्लाने राकड़ाओ प्लाने रा पाकिस्तान च कल न द अंग्रेज न आजाद शवे दे पदरी सलवे काल के दा बता सो और दिलिम नहीं चे पाकिस्तान रूस त दावत वर को चित मुसलमान श या पाकिस्तान अमरीकी त दावत वर कड़े चित मुसलमान श या जापान ते दावत वर कड़े चित मुसलमान श या फ्रांस ते दावत वर कड़े चित मुसलमान श न दावत दे इस्लाम दा द मुसलमान मल्क फर्ज अवलीन गोरा सुलेमान अलै सलाम मारगान रहो गुख्त यो मार्ग पके गैर हाजर हो चागे तो हुदहुद वही हुक्म यो कुछ दा हुदहुद राशि नो मा तो वही चिजद दना सर वस्कम दावले गैर हाजर हो हुदहुद चिराग है और तपेश वोले गैर हाजर हुए वे सैब दे यौदा से खार खबर में दर तरा उड़े दे
چې تا ته دغه خار پته نشته. دغه خار نوم ده شهر سبا، او دغه بادشاه د خزا بلقیس نوم ده، او دغه بلقیس لاندې دولس جنگی جرنیلان دي، او هر جنگی جرنیل لاندې یو لک جنگی فوج ده. او دا الاسکه چا پا کم تخت ناسته و لها عرش عظیم، اغه دا پار یو عظیم تخت پا اغه ناسته یو حکومت کی. سلیمان علیه صلات و سلام ورته فرمایل چه دا خو تالو نیکی اکلاو لوی خبر دی راوڑو، خدنو دی بلقیس تا زما یو پیغام یوس. نو سلیمان علیه سلام پیغام چور لیگی؟ دا ورتن لیگی چې ته ما سره فوجی معاہدہ وکا، یا ته ما له فلانی شهر واستوه؟ نه، ورته لیکي خط، ورته لیکي چې انه من سلیمان، بسم الله الرحمن الرحیم، الله تعلو علی واتونی مسلمین. انه من سلیمان، دا خد سلیمان دا طرف نہ دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعلو علی او بلقیس، تب ما باندے قوت ازمائی نہ کہے، تب پخپل جنگی جرنیلانو جنگی فوج باندے ناز نہ کہے. واتونی مسلمین، راشا و مسلمان اشا، دارک حکم ورتا کئی چه راشا و مسلمان اشا. دا خط بوری سوک مسلمان قوم چه ایمان پکیوی اغیت دا ڈاکانو ضرورتم نہیں، دا چیٹی رسان ضرورتم نہیں، دا خط دے ہد ہد مارغ ہوئی چ زب یوس غاڑا کیا خط وا چلو والو تو چالو تو دا چکم محل کے پرتوا پاس پروشندان ورننا ہوا تو دا خط د بلقیس پسینہ باندھ کے ہو آ چراپا سے دا خط پڑاؤ کو حیران شوا چه دا خط راوڑو چا دے زیتا چه ویکتا مارغ ناس تو پاس پاغس روشندان کی کچا غی پوشو چه دے خطولی دونا تے والو تو لار دے فوراً دا کابینی میٹنگ راو گوختو میٹنگ راو گوختو ویل دا خطو گو رہی جرنیلان ویلی چه بس ورزو پی اغیر نا دا دی خط دو صورت دی. یو صورت دا دی چه دا سڑے که پیغمبر وی نو دا با بغیر دی اسلام روڑو نا پا بلشی نرازی کی، او که دنیای بادشاہی زمونگ پشان نس تحفے او ڈالے با ورولی گو بس پخپلا بچپش. جواب را گئے چی دی بلقیس وفد را روان دے او تحفے او ڈالے ور سر دی. سلیمان علیہ السلام استقبال دا پارا پا یو سائیڈ پیریانو درولی او پا بل سائیڈ دیوانو درولی، او زمکه والا فرش کرده و داسی چالر نخکاره ده چه دی که اوبدی. اغا خلقو جا توفه و ڈاله روڑه و ده سلیمان علیه السلام ده انتظام اوکتو ناغیا توفه پتی کرده. سلیمان علیه السلام سره خبره اوکره، سلیمان علیه السلام ورطا فرمائل
چې چاسو چې سره وړي دي دا واپس یو سي ما چې ورته سویلی دي هغه کار به کوي چې واتونی مسلمین راشه او مسلمانه شه واپس چې جواب بلقیس ته لاړو هغې وی چې زه پخپله ورځم نو پخپله ورته را روانه شو چې را روانه شو او د سلیمان علیه السلام دا دور یې وکتو نو ده پخپل تخت ورته ځای پرېښو ځان سره یې کېنوله نو دا پوه شو چې دا پیغمبر دی بغیر د اسلام نه په بل شي ناراضي کیږي نو الله پاک وایي چې دغه وخت کې بلقیس وایي قالت رب انی ظلمت نفسی اے خدایا ما په خپل ځان چې دومره مدا د ستورو د نور عبادت کړی او ما په ځان ظلم کړی دی رب انی ظلمت نفسی یا الله ستانه سوا چې ما د غیر الله عبادت کړی دی نو ما په ځان ظلم کړی دی واسلمت مع سلیمان خدای اوس په دې سلیمان علیه السلام زه ایمان راوړم خو بیا ورسره څه وایي ورسره وایي چې لله رب العالمین خدای زه د ده د فوج کشۍ نه نه یارېدم چې پیریان او دیوان تابع دي نه ایمان راوړم خو صرف خدای ستا د ذات دپاره ایمان راوړم زما عزیزانو عرض مداو چې انبیانه مشل چې دی هغه دا دی چې ته به کافر ملکونو ته دعوت ورکې چې ته مسلمان شه نن د ځمکې په سر چې څومره اسلامي ممالک دي چا دا ونه وی او نه مو اورېده او نه اخبار کې او نه په ریډیو باندې چې فلانی ملک فلانی کافر ملک ته د اسلام دعوت ورکړې دا اوس موږ د پاره څومره د رسوایه خبره وه چې نن یو عرب مسلمانان دي په ځمکه باندې یو عرب نن یو عرب مسلمانان د کعبې د تحفظ د پاره امداد چې دی هغه د امریکې نه غواړي امریکې ته وایي چې ته راشه او ته د دې پاکې خاورې حفاظت وکړه نن دا د امت مسلمه د پاره ډېره لویه د شرم خبره نه ده دې نه زیات رسوایی به د یو اسلامي دنیا د پاره بله څه کېدی شي بیا تاسو دې ته وګورئ چې نن یو سړی ته تمام کافر ملکونه یو دي ځکه چې دنیا کې حکومتونه خو د کافرو ملکونو زیات دي نو تمام کافر ملکونه دا ټول یو دي او بیا شپږته که برای نام مسلمان ملکونه دي اغیم د حمایت اعلان د امریکې وکړو دا هغې وجه څه ده دا هغې وجه دا ده چې مونږ کې ایمان نشته مونږ کې دین نشته مونږه که ایمان وی نو نن هغه کربلا چې دا ټوله دنیا یې مني هغه امام حسین چې دا ټوله دنیا مسلمانان یې مني د دې کربلا په خاوره 72 کسان د امام حسین او زرګونه فوج د یزیدو امام حسین 72 په دې میدان کې قربان کړ او د یزید د طاقت په مخ کې سر ټیټ نه
نن اصلی حسینی کا کې دیشی نو صدام حسین دے کنه دے نن ورشد هغه په ملک کې وګورا ماسپخین مونز یو جماعت کې کئی مازیګر بلکې کئی ماخام بلکې کئی ماسخوتن بلکې کئی یو زوی دے هغه ورسره یې پلار یې په مونز ولاړ یا زوی دا پلار سپی لګی آئی کولاو گردی لکه د سپایانم ځان پټی نو نن ماتا اصلی حسینی ایمانی در تویم چه اغا صدام حسین خکاری چه پدا ازمکا امام حسین دی یزید پا مخ کے سر ٹیٹ کرے نو او نن پا اغا ازمکا صدام حسین دا امریکی پا مخ کے سر نٹی دے نن زما ملک روان دے امن مشن باندی نو امن مشن باندی اغا ملکونو تا تزیل لگیا ہے چکم ملکونا آل ریڈی دا امریکی مرگری دی اغا ملک تزیل چاگی فیلال دا امریکی مرگری دی منگ بانا چدا منگ بانا دادا چی جی منگ بانے پلانے تکلیف راغ لے ہو نو منگ سر عراق امداد نہ دے کرے نو دا دی خدا مانا شو چی خبر دا اسلام نہ دا خبر دا ذاتیاتو دا دا بدل دا کنا ٹھیک شا جی خبر خود مسلمانا ہے نشوا بھئی منگ بانے پلانی جے کے تکلیف راغ لے ہو منگ سر عراق امداد نہ دے کرے پلانی جے کے تکلیف راغ لے ہو منگ سر عراق امداد نہ دے کرے پلانی دے کے روٹائے نو امونگ لہراک روٹائے نو درہ کرے ددے دامانا جو اس پدر تکلیف راغ لے دے نو منگ امداد نکو نو تتی بدل لے دا زمونگ صدرم دا خبری کئی او زمونگ دا رگمال کرے وزیر اعظم دام دا خبری کئی تاسو خیال را رہی تو پا امن مشن چی روان وے نو تا فوجو نسل لے گللتا اس قوم لپسترگو کی خاور یا چولو دا پارا دا دیر بغیرت قوم دیر ذلیل قوم دیر بے حیا قوم قوم لپسترگو کی خاور یا چولو دا پارا وی چی ما دا مکی و مدینی حفاظت لخپل فوج لے گلے صدام حسین ہوئے چی پا مکاو پا مدینہ باندی که زما گولے پا آوا تیرا شوام نزب ازان شوٹ کم خو آغا زیبا نپریدم چی کم زی تا انگریز کینو لے دی آغا زیبا نپریدم ننن را تچاوی چی حلتا علماء و فتوہ ورکا دا صدام حسین خلاف دا جہاد کولو کنا جی نما ورکاوی چه درباری مولیان خوار زی کی ابل عرض یو درباری مولا پا ڈیرو کے فتوہ ورکڑے وا دا وزیر اعظم دا پالیسی پا حق کے پا ڈیرو کے ورشی واوری چه ڈیرو کے سال دا غشویو نو دا درباریان خوار چرتی پا امام حسین دا قتل فتوہ منگون دی خلقو ورکڑے وا یزید سرم مولیانو یزید سرم اغوی ورطا ہوئے چھے دا باغی دے واجب القتل دے وے وجنا نو درباریان خوارزے کی بیا من اغا مزاج نہیں چھے سڑے مرشی او پا قبر کی کی گی دی سپارا سنے راتا پتہی چھے ددن علویہ رامی بل چرتا نو سپارا سنے راتا پتہی من دا اغا پا قبر باندے الحمدو قل ہو وائیو کنا تبارک اللذی پی وائیو کنا بیا دا زیارت پورد ور پسی ختم کو که نکو دری دری سپاری ور پسی بخو که نبخو نو دا خوار چرتا ہی نو آزے کی تاسو خیال راکھے پرون را تچاوی دا لاور شای مسجد خطیب دا سی ویلی و دا سی مال آغا با دا سی و دا سی ولی نوی دا جماعت امام دے حکومت والا 20 گریڈ ور کرے دے 20 گریڈ پا 20 گریڈ کے دا لاہور دا شاہی مسجد امام
د 20 گریڈ افسر دے ناغا با دی ڈولکے نہ گئی نو دے چا بگا گئی نو عزیزانو عرض میں داو چھے د صدام حسین انشاءاللہ خدای مل دے تر او سپورے پرونے خبر در تکوم چھے چاٹول عراق لی دلے دے و تیراغ لے دے پرونے چھے صدام حسین ٹول جن کی یو گینٹا فضول ندا تیرا کڑی پا لکونو بورائے دا شگو ڈاکے اغا دا صدام حسین پا ایئرپورٹ پرتی دی او دا اغا بورو لان دی دا دا وی جازونو آڈا دا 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 ترو سا یو جاز ندے پریوتے او نزای شوی دی دا کم ملک چی ہوئی دا امریکی تٹوان دی ترو سا دا امریکی درے ساو نزیاتو غرزول لوی خبر دا دے چاوئی دا بحری بیڑایم ورطا والی دا پا اغا بورو چی دا امریکی میزائل رو گردی گی نو اخلاص نشی چی اخلاص نشی دوی روچت کی و فٹی کی و بیائی پا دوی ور لڑکی داستا سو عقل منی نن نهم اورز دا دول زر حملے دا وی جازونو پا عراق باندے ہوشوئی دول زر عملے او ہر عملہ دا سلور سو جازونو بوا اس پکار داو چی بغداد زما دا دی تلیغو لی میدان وے کنا پکار داو کنو او صدام حسین وی چی زما لاغوگم ندی را پیدلے ما آغا طاقت خلا پاتے دے اس امریکہ دا ریانا دا چی دی صدام حسین اغا فوج چی پا خاص وقت کی بیدار او بازی چی دے پٹ کرے کم دے دے آزے ورطا نمالی نیگی نو عزیزانو عرض میں داو چی دا اللہ نو میں اغستے دے ما خو نلی دلے دے نمی قتلے دے نا بغداد تتلے عرب ملکو نمی لی دلی بغداد مانے دے لی دلے وزا پا خدا قسم در تخرم چی پا دی فوٹو کے بیدالا سو ندا سی پا دعا لی دلی دی کنا چه دڑا نمی ورطا دعا اوزی چه خدای دا دم لاخو مخڑاوا دڑا نم بادشان او دا سی دعا دا دعا لاسون دا سکڑی دی لکه دا یو دیرا جس سڑے چه دعا کئی زمونگ دا خویمخی چه دعا کئی دی دا سکڑی کئی کنه کئی دا دا سکڑی آغا دا سکڑی پا گوڑو ناستے او دا سکڑی اگا لاسونے دا عجز و خلقو دا دعا گوندی کری نو دے لاس کے بخدای ور تا دیر خیر اچھے انشاءاللہ دا زمونگ ایمان دے او دا زمونگ دین دے بیت اللہ شریف زمونگ ایمان دے او زمونگ مذہب دے مدینہ منورا زمونگ ایمان دے او زمونگ مذہب دے انشاءاللہ اگے تا بتاروز نکی گی او نب آغی تا خدای نوبت راولی دری خبری دی امن میشن باندی تت چکم ملکونو تتلے ماما من خطا کوا ما دری خبری دی واضح صدام حسینو سموی چی کویت نزپ دی چی کی فوجو باسم کو اسرائیل چکم یہود دی آغی دی دا بیت المقدس نا فوجو باسی زما قبل اول چه ده کم زینه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خدای تتلیو آده یهودو پا قبضه کرده تا داغی نفوجو باس امریکا دی ده سعودی نفوجو باسی زده کویت نفوجو باسی قبضه پی نکن خلاص خبره دا نو امن میشن دیتا وی زمونگ دا بزرگان چی دی ده دی خبری تاسو آوری مونگا ماور تا خط لکلیو صدام حسین تا چی تا فوراً دا کویت نا دا غاو باسا فوجی ناو باسا مخی ورپسی دی چلی کلی ورپسی چنو کور دی وران شکو ورپسی خوب وایا کن نن دا عربو بچی کباب پا اسرائیلو چاکڑا امریکی نی دی کلی دا فلسطین مسلمانان کباب چاکڑا اسرائیلو نی دی کلی
اوس بل دا آرام توپ چالتا وګورئ د امریکې بل په اسرائیلو خدای لګیا دی میزایل ورغورځئ که نه اوس هغې اسرائیلو ته جوړی غواړئ چې تاسو حمله ونه کوئ که تاسو حمله وکړه دا مسلمان ملکونه به زما د ملګرتیا نه کټ شي دا بل د آرامتوب چال وګوره نو عزیزانو هغه لوبه د شیطانت نه ده پاتې چې زمونږ په دې ملک کې امریکا کوي نه او مونږ یو انتهایی امریکا نواز مونږ د امریکې امدادونو وړاندې کړي یو او د امریکې امدادونو تباه کړي یو او نن پاپاک سرزمین باندې د امریکې بربنډې جینکۍ ا د مسلمان قوم د بے اتفاقۍ د لاسه ګرځي د کویت مسله د مسلمان مسله وه د مسلمان مسله د مسلمان ملکونو فرض و چې هغې حل کړی وی په دې کې د امریکې څه کار دی چې امریکا پکې راتله اوس بنیادی خبره بله واورئ اخیری کویت معاهده شوې وه د امریکې سره چې دا د تیلو کوي به زه تاله در کوم په لیز یې ورکړي دا کوي به تاله در کوم یو زر کوي باندې امریکې قبضه کوله او دلته خپله اډه جوړوله صدام حسین وی چې دې ځای کې د امریکې اډه جوړه شي د مسلمان بیړه به تباه شي امریکا به راشي د مسلمانانو په منځ کې به کین اوس خو څوارلس زره میله ترې لرې ده که نه بیا به راشي د مسلمان په منځ کې به د امریکې اډه یي مونږه امریکې له دا د بډه ډېرې بیس اډه نه وه ورکړي ورکړې م به که نه ورکړي بیا مونږه دلته امریکنیانو سېده دلته هغه امریکنیانو ته به زمونږ د پېښور ښځې چا سپلۍ کولې هغه دلګان اوس هم دلته شته پیسو دپاره اوس هم شته زمونږ په دې کلي کې هم یو دله شته نیکو نه امریکې له اډه ورکړه او هغه پیرنګیانو له به مونږ خپلې مسلمانې ښځې بوتلې کم دلتوب دی چې مونږ نه دی کړی کم دوستوب دی چې مونږ نه دی کړی نو عزیزانو یو مونږ په پخه تیږه نوم را باندې د اسلام برای نه د پیغمبر د هغه حدیث مصداق یو چې د آخر زمانه اسلام به دار چا په دې خوله کې وي او د مرۍ نه به ښکته نه وي اوس زمونږ اسلام دار چا په خوله کې دی د مرۍ نه ښکته نهشته نو دې وجې نه زمونږ نور څه وس نه رسي نه مونږ ته سرحد کولاوئ نه سړی تلی شي نه څه کېدی شي وینه وه په څه ډېر لوی مشکل باندې مونږه عراق تا اور سولا الحمدللہ پاغی کی خدای مونگ کامیاب کرو خو نور زد مونگ دلا سنکی گی اللہ پاک دے ملا مضبوط کی عزیزانو دے اسلام تعریف دا دے چی دا اللہ و دا غد رسول حکم دا سڑے گردن نہاد شی غالا ورتا کی دی چې زما خدای ویلی دی بدای ټیک ویلی اوس دا به نه وی چې الله ویلی دی نو دی کې راز څه دی یا دی کې فلسفه څه ده که دې دا تپوس وکړو چې دا الله په دې وینا کې راز یا فلسفه څه ده نستا نم بدا اللہ دا بندگئی نوزی زکا چتا دا حق نہ لرے دمر قدر تاسو پوئے گئی چھ عاشق سڑے چرے دا معشوقے دا حکم پا مخ کے دانوئی چھ ولے کدی ولی وی نستانم با دا عشاق و دا رجستر نوزی تو با
شپاله سنه بنده او بنده دا مانا دا چه تب غلام بندگی بکه اسی و سری نوکر ساته لی آغا تا دو سوا سلور سوا شپک سوا تسوا روپه میاشت ورکی او تا آغا نوکر تاوه چه ورش بازار نا ممپلی روڑا نو ده نوکر دا مجال ستا چه مالک تاوه چه جی ممپلو باندی چکه دا بیلی یا ورش بازار نا چنه روڑا دا بیلی شی چه ولی ستا سکار ده چه تاوه چه ولی زمالک مو تا زما غلامی زکی چو هم تباوی چه خجی آدیو کدی اوالی چه ولی نفوراً بده دلاس نونی سم و ده کورا بده بارو باسم چه تا ده غلامه یا ده نوکره قابل نی ستا ده خسر کار ده ستا ده سر کار نیشتا چه ولی اس منگ چنگی منگ ہو بندگانی او چھ منگ تا دا پتا ہو لگی چھ اللہ دا ویلی دی نو دا بنوے چھ ولی زکا چھ زندگی آمد چھ زندگی آمد برائے بندگی زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی زندگی خو اللہ تا تا درکڑے دے دا پارا دے چھ تپکے دا اللہ بندگی بکے آوکم زندگی کی چھ دا اللہ بندگی نہیں آ شرمندگی وی اس منگا چنگئیو منگزان تا بندگان وائیو دا اللہ بندگان وائیو لیکن کارم صدے کار شیطان میکو ند نامشولی کار شیطان میکو ند نامشولی گرولی اینست لانت برولی یو کروڑ روپو شیر ملن روی کار شیطان میکو ند نامشولی کار دا شیطان کئی اوزان تا نیک ہوئی کارون دا شیطان دی زندگی ٹولا فراڈ او دھوکا او بیمانی او منافقت تے او زانتا نیک ہوئی زانتا خسر ہے ہوئی نو مولانا ہوئی حیرانیم چکار شیطان میکو ند نامشولی گرولی اینست لانت برولی کارد شیطان کی اوزان تا خسڑے وئی ملن ایرون وئی کدا خسڑے دا سیوینو پدد دا خدا لانت کدا خسڑے دیتا وئی نو پدد دا خدا لانت زکر چی سوک دا شیطان کارو نہ کئی آ خسڑے نہیں خسڑے اگے تو وہی چاہ دا رحمان کارو نہ کئی
خسر اغی تو وی چا دے جناب محمد رسول اللہ کارو نہ کی نمونگ زانتا خسری وائیو او کارو نم دا شیطان دی نو عجیزانو لرے بسزو لرے بسزو رحمان بابا وی نم داستا او دبل اخلم زانتا وائیما نم داستا او دبل اخلم زانتا وائیما خپن شکم نم واغستو ستا نم ستا او دبل علم او رحمان بابا ویم زانتا خپن شکم نم واغستو ستا پدی مخا پکی گا کستا نامہ میں وارس زانتا ہے نوال خو مونگا دی خپل زانتا قتل پکار دی چی دا مونگا چکو مونگ سال جوڑ کرے نو عزیزانو چی سنگ یو دغا سے ارادے راتا دا خدا ام دی سنگ چی یو بیگام پسلور بجی اوکت سلور بجے سوک را پاسی او دا اللہ نو ملی را پاسی منگٹول ازم ملائما خوچ بانگو نوشی را پاسم او دا سکم او منزکم تاسو سمرا بزرگان چناس یہی سلور بجے سوکرا پاسی او دا اللہ نو ملی اللہ ہوئی چھ خدا پا خپل رضا خوئی نالی ارگا چھ دا خپل نامہ بے اختیار در باندے والا بے اختیار نو پا سلور بجے دی پاکستان لے او گرچ ورکو چھ گرچ ورکو زا کور نبار رووت او زنانم دیوڑائی کی ادرولی وی چی کدا گرد زیاد شو دا کور را غرزی دونو بیا بار را منڈی کئی ارتا چی جوڑی نو بار چی رووتم نو گورم دنیا را ودی دا اور سڑے وی یا اللہ خیر یا اللہ خیر او خلق دا خلین امیم دا خیر آواز او دا اللہ نم واورے دا چھ ما پا جماعت کیا ڈولی دلی ندی اللہ نو پلس منٹ دا پاس اپا سلور میں دا شعار ہوئے چھ ہر چیز سے ہے تیری کاری گری ٹپکتی اے اللہ دا ہر کار نستا یو خاص کاری گری معلومی ہر چیز سے ہے تیری کاری گری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے کبرائے گا بنایا آبِ روا کے اندر مچھلی بنائی تو نے اور مچھلی کے تہرنے کو آبِ روا بنایا میدان کے ولاڑما چہر چیز سے ہے تیری کاری گری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے کبرائے گا بنایا بیگائے داغ خلق دخلینم یا اللہ خیر آواز وطو چاپ چتر یو بجے پوری وی سی آر قتلے بیگا دا جمیش پوا مبارک اشپوا آغش پاو چپ دیش پا بنے کانو تا دا جناب محمد الرسول اللہ زیارت نصیب کے دا
داغش پواچی پا دیش پا با بزرگانو تا دا اللہ دیدار نصیب کے دا پا دے بغداد کیو بزرگ پروت امام ابو حنیف رحمت اللہ لے پا داغش پا یو کم سل کرتی پا زندگی کے دا تا با پا داغش پا دا خدای دیدار نصیب کے دا بیگاغ مبارک اشپوا چاچے تر یو بجے پورے دا ڈم توب لی دلے ہو اغیم پسلور بجے بے اختیار را پاسو لو خپلا نامہ پی واغستا بیکڑ کنے کم طاقت بیگا دا سے ہو چدا دنیا را ٹنگ اکڑے وے چدا دروازی والے گڑ بھی زمونگ دا کور دروازے دا سے گڑا بے دے لکا سو کے چے دا سک بے اختیار نو دا کائنات دا غا نظام دے دا دا غا ملک دے اس نن دے کنجرانو چو ہوئے چی جی دا آغا سپیٹ کے جلسہ ہوا چه کم سپیڈ کی پا ایران کی را غلی وا بس خبر اخلاص اک دا دی سپیڈ چه دے دم را تیزو لکا ایران کی چی را غلی وا نو ایران کی پی لکون خلق خدای تبا کریو کنا نو سپیڈ اغاو او تبا پی نکڑے نو گڑ چه در کو چه سبان دی نا تیزو لیشم پا کمرہ کی با پروتے پا ڈبل بیٹ کے او چت پا در باندے را کینو دوی اگر دی مرکز معلوم ای چه دی زلزلی مرکز کم زیو او اغا تشپشا پہاڑو نا چی دی دا کم زی نشیو انو مرکز ای دی دا سی مثال دی لکه دیو سڑی زن کدنی او ڈاکٹر پی سٹسکوپ کی دی چه سٹسکوپ پی کی دی دا اغا ساو زی او ڈاکٹر ہوئی چی دا دا ہارٹ فیل کی گی لگیا دی نو حال خوی ہوئی چی ہارڈ فیل کی گی خود ہارڈ علاج جی ڈاکٹر کولی شی مرکز خود معلوم کو چی دا زلزلے مرکز کمزے ہو لیکن دے مرکز لا دیوال والے شی چی سبا دا ملک بیاو نکو دی ننستا ملک ٹال ڈم توب او کنجر توب شی او بیا پا پاکستان کے دا جمعش پا دا لعنت شپئی کل ہم و دونا دا جمعش پشپا کی گی او دا دنیا دم پکے دا دنیا جمعش پشپا گڑی گی کوادا چاکرنی نو ٹی وی او وی سی آر خوچاورے ندے بیا ٹول شپا دے ڈم توب تناستی او گوری بیا چه ورش ملک تا دی گورا دا آغا ملک دے چه دا اجراگان پا دی ملک تاسو سربراہان کوئے اجران ابا تستا وقو کئے چه دے با مالا پا ملک دا سڑی توب کارو کی دا توقو تی کوئے ننستا پا ملک گورا یو ڈمتوب شورو میوزک سنٹری ورپس دویم ڈمتوب شورو شو ویڈیو گیم دا قوم ما شمان پی تبا کی گی لگیا دے دا قوم ما شمان اگر ڈمتوب لا ختم نو چه بل ڈمتوب شورو شو نراغ دے چه میز جوڑائی او دکان پا کرائی نیسی او اغیل لخت پیدا کری دی او اغا غنڈس کی پر غرائی را غرائی چه اغیل تخدای خبر چووئی بیلیٹ دا چاوئی بیلیٹ سمرم مزیدار نومیز دا کرے دی
بلیارڈ ٹیبل اوس ار سڑی نا بے غیرت جوڑ شو مزدوری نشی کولے روزگار نشی کولے اغا دا بے غیرت بچے چھ دے یا با دا ویڈیو گیم دکانو باسی او یا با دا بلیارڈ ٹیبل دکانو باسی دے با ور تناستی او دا قوم بچی با پی جواری کئی لگیا بے دا پاکستان حکومت خدای پغبر گستر گڑوند کا خدای دی آغا پغبر گڑانده کی چی دا دوی لچا ووٹو نور کری دا دوی چا انتخاب کرده دی آغا دی پغبر گڑانده چی او پتپو دی کی نی ننت گرزی دا گور مجسٹیتان گرزی بٹنگر زگران خرد کری کانون دلاز کی وقت بٹ بوئی دی تین بٹا چھ فوٹ کے پی باندے پرچور کی تاسو خدای حلاک کا چھ حلاک شئی دے پسے والی نگر زی بٹنگر گران دی پتندر دیو لگی مائے خورا مٹر گران دی مائے خورا وہاں گرانا دا پا توپایو لگوا خورای ما قسم پا خدای زعر اور اس چی قصاب نکل وہاں آلما نو پختنا تیو کم چی کلیمہ تیر اکم چی مردار باندی خدای چاڑا ندر اخ کلی واللہ العظیم چی ستا پا دی ملکی دا نرائے وقت پا دکانونوں کے دا سپو وقت خرسشی ستا پا دے ملکے دا اسپو دا مرو اسپو وقت خرسشی اوس فلال آغا سڑی جوندی دی پا دا سیال کی دی چوے گورے کرکا بتی درشی کرکا پا ڈیرانونو پا کردے دا مردار چرگے بیرا ٹولو لے آوا بے بیا سپی دیکھ رہے اوٹلونو والا تا بے ورک ستا پا دی ملک یو کسابو مردار آس پا خرسا کری و شل کالوشو ماغل لاس نا دے ورک چی ورطاو گورا ملتای راش نو نن دی پسی گرزی دا دیر ضروری دی او کد قوم بچی تباکی گی لگیا دی پسی گرزی دا پکار بس درخواستو نے دیا وزیران دیا نو کرنے کاؤ امدادو کاؤ زکاة کمیتی دا پلانے دیا پا دی قہرنن تول قوم اختر دیا اللہ وزیران ہم داسی در کری دی وزیران راشی چی در توخ ہے ہر یا وزیر لچے در خاص ورش متعلقہ محکمہ پوئی کری دا چی پا دی در خاص مادہ تکے نیلی کلینو میں منظور ہوا وی غرزا وا تاسو خورشی دی وزیر نایو دسخط والی خوچی ور ما مالا دورا دی دولہ کرا زی دولہ دی وزیر پی نکلے دے او ڈائریکٹر انمائے مالور شاہ وزیر پشاک او گرز آوائے مالا چلے ورش ابل اور رضی اللہ کراغے وی جی آور اچکے گم دو میاش تراک پا پاتی دی بی ایسی میں کڑے او پلانے میں کڑے آور اچکے گم چے کاغذون رویستا دا بنو دے ایم پی ایت خط دا انگو دے ایم پی اے خط دا چار سدے دے ایم پی اے خط پی دا پاس دا منسٹل سٹرانگلی ریکومنڈیڈ الفاظ سٹرانگلی ریکومنڈ اس دا وے ڈیریکٹر لے میں ورہا لے دا یوم نمانی مال مرگرہ دے چاوے وے دا پلانی وے اتا دا پلانی کا پرا مالو خرے ورشکا نا پلانی لہا بس ورنہ نواتو سرا پا دی گڑ گڑو ور ٹوپکا او پا دا غزے والا چکو لگاو آج استائی نہیں اس کی تداغوی نہیں اس کا مال سلر آئے
نو خدای دا قوم پی جندل دی سچ ور سره کئی ٹکی کئی خدای ظالم دی نا تاسو ټولو وای خدای ظالم دی خدای ظالم دی نو مونږ سره چې څه کوي ښه کوي که بد کوي که څوک پولیس راونیسي او وی ترړی نو د عذاب الله د پولیس په شکل کې را لېږلی و سزا یې درکړه که نه که څوک مجسټریټ راونیسي اوے ترڑی ترڑی اوڑا ترڑی ہے ترڑی اوڑا تاریخ نہ دیو تاریخ نہ دی چی کور دے دا پلار روانشی یہ معمولی کیسی او پکلونو زورن یو دیوانی کیس پا یو لیس مکا دی جگڑا دا دیوانی کیس سٹارٹ شی دیار لس کالوشو یو کیس تے پا یو لیش نیم فوٹ زمکا باندی جگڑا وا دیار لس کالا اوشو سڑی را تاوی چی دا خزی دا جامونم پی خلاص ماور تاوی چی دا پاکستان قانون دا لارڈ میکالے جوڑ کرے قانون دے لارڈ میکالے دا لندن لوی انگریز قانون دانو لوی انگریزو اغا پاکستان لا اغا قانون نه جوړولو چې دوی ته خاور زګوري اخو دا اغا قانون درته جوړ کړی دی چې تر عمر لس پی شي خوار شي ذلیل شي رسوا شي بیړه دې غرق شي او چرته مسلمان قوم سوپر پاور جوړ نشي انګریز خو تاله داسې قانون جوړ کړی تا په یو لیز مکا یو نیم فوټ مکا چې جګړه وا ته به تلی وې قرآن لا چې قرآن څه وایي دا ځمکې باندې زما دا دعوه ده د ده دا دعوه ده مفتي به درته فیصله درکړې وه که دې بهللی ویم بېغمه به وي او که دې ګټلی ویم بېغمه به وي تا چې قرآن پرېښو او د لاټ نیکالې قانون له لاړې نو خدای به دی نور زلیلی نور به دی رسوا کوي نور به دی تباه کوي انګریز دا غواړي چې مسلمان دې هم چرته یو سر جوړ شي نن عراق امریکې ولې راټینګ کړی دی ولې عراق څه کړي دي وایي ده په کویت ناجایز قبضہ کرے دا ٹک دا امریکے تچ دمرا منصف ملکے منصف سوک چی پکچا ناجائز قبضہ ہو کی نو امریکے تد سور لزر میلو نرازے اول تا انصاف کے دا خبر دا ٹک دا نو تا پا امریکہ باندے اللہ اغا وبارا والا چه لوٹا دی لان دی بان دی پاتی نشی پرون چه فلسطینیانو باندے اسرائیلو ناجائز قبضہ کرے دا او پا بیت المقدس اسرائیلو ناجائز فیدہ قبضہ کرے دا تا خدا حلاک کا التا والی رانغی و انصاف تی والی انکو ٹھیک سا پکار فالتا مو کر چه تا اسرائیل تا التیمیٹم ور کرے وے چه تا دا مسلمان پا قبلہ اول باندے ولی ناجائز قبضہ کرے دا نو تا تا خدا انصاف التم کول پکارو کر منگو من اللہ چه عراق پا کویت ناجائز قبضہ کرے او تے بدل آغستولا دا سور لزرو میلو نرالے نو تا بدا بدل زما دا اسرائیلو نم آغستے رہ کر تا بدا بدل پرون چی روس پا کابل ناجائز قبضہ کرے وا روس او دول اسکال ہے دا کابل عوام لکون خلق تباہ کرے لکون خلق ترنن پورے تباہ کی گی لگیا دے تا با پرون روس تم التیمیٹم ور کرے وے کنا
چه پا کابل دی ناجائز پیدا قبضہ والی کری دا ٹھیک نن پاکستان امریکا نواز دے اسے بل کار شروع کرے صدر سے بھی پیو گرزی اور وزیر اعظم سے بھی پبل گرزی مولیان راٹولے یو بل شمل دین یو وزیر جوڑ کرے دے شمل دین تے اگور اب ارون میلو ستار نیازی علماء سے مذاکرات کر رہے ہیں ماتے ہوئے لے مزد جی سر خبری کو دو بمال چل خی واللہ کے ورش تو یا اور سر ہاں کرا باندی پیخ شو دس استن بنی دا کنین ورطا والی چی دا دو عمری نو درد بین قلاری تاسول شرم ندر دی عراق واحد ملک دینن پا دنیا کے پا مسلمان ملکونوں کے چھ دے اسلام بولے بالا کو بولے بالا کو دیش گدران ورطا یو شیوی دی یو پا کی دا زمون گدرم دے دیش نو دیش گدران مائے فکر مکوا تم دیئے بعد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب تم دیئے بعد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے وہی دباد دا تیز والی نا عقاب مارغا گھبراوے گا ما سمرا چی بات تیزی نو تابالو زید سمرا چی نور ملکو نورتا یو کی گی صدام حسین لبا آسمانی نور امداد رس تا مسلمان ملکو نو بادشانو گورا پا سورو کے پٹناست گگرے اغسط خدا چاہ دے کویت شیخ صاحب چرتا گی او صدامو گورا پا رنبنو مورچو دیو رزو کے دورہ کئی رنبنو مورچی گوی اول تسپانو لا پخپلا کٹوائے پخی او اسے مری مان مری واللہ کا دویرانا دا امن ساوالی نن پا عالم کے او شرمی دلے بس سو شرمی گی نن پا عالم کے امریکہ رسواش پا عالم کے پخپل کانگرس کے پل کانگرس دا امریکی پارلیمنٹ چے دے اگی ور تاوی چے کور دے پدا کگا خلاوران شے تاخوی چے دا دودرے گھنٹو خبر آدھا اس دا معاملہ کم زیتا لارا اس بسکی تاسو خیال را گئی نن دیار لسما ورز دا دیار لسما خیر عرص چی دی نو تماشا ہے کوا صدام ورطا بیگا ویلی چو امریکی چرا میدانی شے نو پلاشو نوڑو بسترے شے امریکی تا پلاشو نوڑو بسترے او تلگ را میدانی شے ما پرون پکے او سڑی تا بل تجویز پیش مال بل کارو کئی کانا رازی دی امن مشن کے در سر منگم مرگری کی ملکی جنگونا با یو طرف تکو صدام حسین او صدر بوش دا با پا میدان کی پریدو چه سو کی راو پر زولو آغا بیلو داو چه چاو پر زولو آغا او گٹل رضی که ایمان در کی دا کارک میدان کی ور سر جنگو که بطنی جنگونا خو خزم کولیشی نستاسو دا دواغانو برکت تے نن اغا بربندی جینا کئی چی دا حجاز مقدس پس مکہ گر دے دے آدھا صدام حسین پا حوالات کے پرتی اغا بربندی دا پجیل کے پرتی نظم عزیزانو یو سڑے دے بل چاکی چلک سڑی توب ہوئی
او شرافت پکیوی او انسانیت پکیوی نو هغه داسې لکه د فرانس وزیر دفاع چې استعفا ورکړه. کافر ملک دی لیکن هغه وی چې نه معاہدہ خدا شی ہوا چی کویت نہ وہ فوج باسو معاہدہ خدا نہ ہوا چی منگ بد عراق بچی تباہ کو نہ دا فرانس وزیر دفاع استعفا ورکڑا پکار دا دے چی زمونگ دا ملک وزیر دفاع میں استعفا ورکی پکار دا دے بلدا چنن ٹول پاکستان دا یو ټول پاکستان په دې متحد دی نو زه دا وایم چې نن د نواز شریف چې دی هغه د پاکستان د عوامو نماینده نه دی. دا نماینده حکومت نه دی ځکه چې عوام ټول د عراق ملګري دي. او بیا درته څه وایم، پرون مې یو حضرت ته وی مال د عراق ځمکه خو د ځمکه د پاسا هغه ټوکړه ده چې ټول عمر په قربانو عادت تا د عراق ځمکه خو ټول عمر قربانۍ ورکړي. امام حسین په کومه ځمکه قربان شوی دی؟ حضرت علی په کومه ځمکه قربان شوی دی؟ د امام حسین سر په کومه ځمکه پروت دی؟ بی بی زینب په کومه ځمکه په اولاد کې پرته وه؟ امام ابو حنیفه په کوم ځمکه باندې قتل شوی دی؟ امام حنبل په کوم ځمکه سل کوړې والے شوی و؟ نو د عراق ځمکه خو ټول عمر د مسلمان د قربانۍ عادت تا د عراق په وختم نه رفی. نن ایران خو لګیا دی د صدام جنگی جازونه محفوظ کوي محفوظ کہیے. او پاکستان ہوئی زب امن مشن نور ملکوں تم اتلو تا تیار ہے خدا دے چری بو مزا چلا رہے ستورا دے اوکڑا تا سو خیال را گئی. نو عزیزانو عرض میں داو منگا وینا جمع کرے وا اگا وینا لا دا ملک لار دور کئی چی عراق تورس تاسو خیال را. نو عزیزانو عرض به داو چې دی وخت کې ایس بونډری کولاو نه دا چې څوک پی ورشي، خدا آسمان بونډری کولاو دا. آسمان هده یو بزرگ شعر دی وی اے آسمان صد کربلا خوراتا ہوا آیا، اے آسمان صد کربلا خوراتا ہوا آیا، تا تا دا حغید آف سلو خبری یادی دی. اے آسمان تا تا پتا دا چی دا بعد تر کسان ما شمانو پا مرے توری رخ کے لے کے دے. نو دا